السلام علیکم ډیر سټوډنټس امید ساتو چې تاسو به ښه یي. په ننني لیکچر کې به موږ تاسو سره one of the most important topic discuss کوو. So please stay tuned with us. Definitely you will learn something. تاسو دا په ښه په غور سره په توجه سره انشاءالله دا واورئ نو تاسو ته به ډېرې زیاته فایده وکړي. او دغه شان چې کوم دی تاسو د ځان لپاره نوټس میکینګ مطلب ځان لپاره نوټس هم تیارولی شئ. د ایگزام دپاره د کمپیټیټیو ټیسټ چې کوم دي د هغوی دپاره چې کوم تاسو دپاره چې کوم دی کنسپچوال سټډي ده نو د هغوی دپاره چې کوم دی دا تاسو دپاره ډېر زیات اهمیت لري. او دغه شان چې کوم دی شارټ نوټس هم تاسو د ځان دپاره جوړولی شئ. هغه تاسو باندې ډیپینډ کوي چې کوم ټایپ اف نوټس تاسو جوړوئ. دغه شان د شارټ ریویژن دپاره نو انشاءالله دا به تاسو ته ډېر زیاته فایده کوي. ټیک شو که نه ډیر سټوډنټس موږ به کوشش دا کوو چې تاسو په پښتو ژبه کې پوه کړو په ساده پښتو ژبه کې چې زموږ سره کومه اسانه لهجه ده انشاءالله نو موږ به هغه استعمالو او تاسو به پوه یو. خو ستاسو به زموږ سره کوشش دی ډیر سټوډنټس چې کوم ټاپک تاسو اورئ تاسو چې کوم دی ګورئ دغه شان تاسو یې لیکئ د ځان سره نو بیا کوشش دا کوئ چې تاسو دا د بل چا سره شیر کوئ. ډېر سټوډنټس یو خو به ستاسو کمیونیکیشن سکلز برابریږي کمیونیکیشن لیول به ستاسو برابریږي. بل به پیدا تاسو دا کوي ډېر سټوډنټس چې دا چې کوم دی بل چا ته به فایده کیږي بل چا سره نالج شیر کول دا هم ډېر زیاته اهمیت لري او ښه خبره ده. ډېر سټوډنټس زموږ په معاشره کې به بیا علم دغه شان په پښتو ژبه کې عام کیږي او اسانیږي به زموږ دپاره ساینس. ډېر سټوډنټس نننی ټاپک دی موږ سره ساینس څنګه چې تاسو ته په ټاپک کې ښکاري ډېر سټوډنټس نو په دې ټاپک باندې به موږ نن خبرې کوو. ټیک شو ښه ساینس څه ته ویلی کېږي. ساینس څانه څوک تپوس وکړي نو ساده لهجه کې ورته په ساده ژبه کې ورته ته داسې شی ویلی چې د study of nature is called science. د نیچر مطالعه کول سره دا ګیر چاپېره څه دي نو دې ته زموږ سره نیچر ویلی کېږي. دا څه چې ته وینې دې ته نیچر ویلی کېږي. کله چې موږ د دې مطالعه کوو نو دې ته څه ویلی کېږي دې ته ساینس ویلی کېږي. ډېر سټوډنټس ټیک شو دا خو اسان ډیفینیشن شو چې د study of nature is called science. خو ته غواړې چې نه زه په دې کې اوس مطلب ځان پې ښه پوهیوم او د ایگزام دپاره دغه شان چې کوم دی خلک ډیپلی پسې ځمه نو په دې باندې به انشاءالله اوس موږ ډسکشن کوو. صحیح ده که نه. ښه د ساینس دا لفظ چې کوم دی یا سیکنډ ډیفینیشن یې تاسو داسې شی کولی چې د سیسټمیټایز نالج obtained through observation and experiment is called science. هغه سیسټمیټایز نالج هغه د ارینجمنټ والا نالج څه ته وایي ګیټینګ انفارمیشن اباوټ سمثینګ د یو څه په باره کې معلومات حاصلول دې ته څه وایي دې ته نالج ویلی کېږي. نو هغه سیسټمیټایز نالج چې کوم زموږ سره موږ حاصل کړو through observation د مشاهدې په ذریعه and experiment او د تجربې په ذریعه نو دې ته څه ویلی کېږي دې ته ساینس ویلی کېږي. هغه علم چې کوم موږ د مشاهدې په ذریعه او د تجربې په ذریعه موږ حاصل کړو هغه ته څه وایي هغه ته ساینس ویلی کېږي. اوس ډېر سټوډنټس څنګه څوک تپوس وکړي یا ته د ساینس د دې ورډ په باره کې ځي چې د دې ساینس د ورډ به څه مطلب وي د دې لفظ به څه مطلب وي. ډېر سټوډنټس نو دا اوس موږ تاسو ته وایو. اچھا ډېر سټوډنټس دا ورډ دا لفظ چې کوم دی دا زموږ سره لیټن ورډ دی. دا ساینس چې کوم دا لفظ دی دا لیټن ورډ دی د لاتینۍ ژبې لفظ دی. لاتینۍ زموږ سره یوه ژبه ده څنګه پښتو یوه ژبه ده انګلیش یوه ژبه ده دغه شان چې کوم دی فارسي یوه ژبه ده عربي یوه ژبه ده اردو یوه ژبه ده. دغه شان چې کوم دی لیټن هم زموږ سره یوه ژبه ده لاتیني ژبه ورته وایي. دغه شان چې کوم دی ګریک یونان والا چې کومه ژبه ده نو دغه شان مختلفې ژبې دي. دا لیټن هم دا زموږ سره یوه ژبه ده. ټیک شو که نه. دا ساینس دا لفظ دا زموږ سره د لیټن ژبې یو لفظ دی د ساینس شیانه اخیستلی شوی دی او which means چې د دې مطلب دا دی چې art of knowledge فن د نالج چې کوم دی. ټیک شو که نه art of knowledge فن د نالج. ما تاسو ته مخکې ذکر کړی چې نالج څه ته ویلی کېږي ګیټینګ انفارمیشن اباوټ سمثینګ. کله چې موږ د یو څه په باره کې معلومات حاصلو دې ته نالج ویلی کېږي. ډیر سټوډنټس ریممبر and note this point. د دې literally science
د دې ساينس د دې لفظ literally مطلب لفظي مطلبي دا دی to open something and disclose its hidden secrets. To open something څه چیزونه کولاول okay to open something څه چیز کولاول and disclose its hidden secrets او د هغه hidden secrets چې کوم دی پټ رازونه چې کوم دی د هغه څه کول ظاهرول disclose کول ظاهرول صحیح شو کنه نو د دې زموږ سره دا literally لفظي په اردو کې ورته لغوي معنی چې کوم د فار استعمالیږي نو ډیر سټوډنټس literally دغه ته ویلی کیږي ټیک شو تاسو په دې باندې د یو بل سره پریکټس وکړئ انشاءالله او دا چې کوم دی د یو بل سره د نالج شیر کړئ نو دا به تاسو دپاره انشاءالله ډېر زیاته فایده وکړي ډېر سټوډنټس په نیکسټ لیکچر کې به انشاءالله موږ تاسو دپاره دغه شان ښکلي ټاپکس نور راوړو stay tuned with us thank you so much جزاک الله خیره